slightly after pitching. Oh, he got enough width on it. Isaacil has latched onto it. A boundary that he'll savor and his fans shall too. This Cut out. They need to win to stay alive in the tournament, even to provide a minute chance. Not from the best part of the bat once again, but Isaacil is playing with intent, and that's carrying the ball for 4. as they say, when you throw Longo, very surprising that thereafter he hasn't found the middle of the bat. Now he does. This is with a stamp of authority. Isaacil back in control. that's a shot and a half. Probably will be wanting a replacement ball. Probably not. But this was excellent. It on the up again. Easy pickings, fine legs inside the circle. Isaacil will guide it for 4. And Farid providing a juicy, friendly full toss. That's not helping either. 4-6-4 in this over. A poor delivery. Off it, Ibrahim into his second hour, comes down the track, Imran Mir, and sends it off for the boundary. What a start to the over, as I welcome Hakeem Ahmadzai into the com box. Last ball of the over coming up. Oh, goes over the infield and away for 6 runs. Very well executed from Hassani Sahil. Yeah, fails to close it out well. This one into the slot, a kind of linked delivery for Hassani Sahil, and he likes to just rise on that and play it beautifully for a maximum. Into the attack for the first time this game. And he's pulled away. Straight away he has been welcomed with a huge 6. That's Imran Mir for you. That's what we are talking about. He never stops scoring runs. Gone to slower delivery, slower bouncer, but Imran Mir has done really well out there just to get that over that short fine leg fielder and away for 4 runs. Well, Imran Mir was not in control of. Oh, once again, runs are coming thick and fast. Not the style which Imran Mir would have wanted, but they'll take that. 66 for no loss after 7 overs. Yeah. Amula para Dalta leg stump ta او سلور منډو لپاره بال د حسني ساخیل لوري لوبیږي. 2 فیلډرانو هڅه وکړه خو بریالي نشول. ګپ کې دغه بال لوبولی غدوړ پښتون کې راتون کې بیټینګ ګور ډیر او پیاوړی او واټ ا شاټ بس را پورې دا ځل مخکې وکړه او کله چې حسني ساحل سخت توپونه لوبولی شي سخت توپونه تر باونډرۍ رسولی شي نو سلاټ کې او دغه ډبل په بیټ خوله کې توپ وهنه ورته اسانه وي. څومره ښه سټایل سره د ستاینې وړ شاټ ځکه و چې دلته نیمه سلیزه بشپړیږي د حسني ساخیل او 2 چټکې منډې جوړوي. ښکلې ځغاسته ده د حسني ساخیل او عمران میر ترمنځ د وکټو ترمنځ البته او دلته نیمه سلیزه دغه ځوان لوبغاړی ډېر ښه ځلیږي. په زړه پورې کرکټ د حسني ساحل له لوري پارتنرشپ ولا مات کړي او که نه همداسې ده. ښه راغلاست ظاهر خان ته د عمران میر له لوري. څومره زبردسته پیل د ظاهر پر وړاندې. ظاهر یو څه شاته توپ ترسره کړ لیګ سټمپ ته د ډیپ سکویر لیګ فیلډر د پاسه. که وګورو یو څه لیګ سټمپ ته و له همدې نه په استفادې باندې لاین ښه نه دی د ظاهر. باید دلته د یادونې سره سم وګورو چې درویش له موږ سره خبرې کولې. له ده مو پوښتنه وکړله چې دا ملګرتیا به ماته شي که څنګه. د خپل ښکلي کیچ پر مټ باندې وبګورو چې دغه ملګرتیا د ماته کړې په خپل کیچ سره وکړه څنګه. خو حسني ساخیل به له 450 منډو وروسته آوټ کیږي. او د درویش فکر پتا نه و لکه څه ډول چې تا پوښتنه وکړه ببالي او بل اخره ډېر ښه ایکسیکیوشن
گیم اویرنس او که دغه بونډري کاور وي ممکن شپږیزه راغلی وي خو خوش قسمته دی دلته درویش رسولي او څه ته چې اړتیا وه بالینګ چینج سره راشد خان او سپین غر لوبډلې ترلاسه کړ اسان ډېر ښه لوبه ولې خو د کیچ اخیستنه په زړه پورې وه اویرنس اف د ګیم د بونډرۍ کتنه وه بلکل او یو ټي اوټ دلته عمران میر خپل وکټ له لاسه ورکوي بالاخره حضرت الله زازی کیچ ترلاسه کوي او زبید اکبري په دغه اور کې دواړه اوپنران پیلیستو پوهونکي له مخې پورته کوي ډېر ښه بالینګ په زړه پورې انګل که وګورو دغه بال هغه ډول پیس پکې نه و څه ستونزه ده تخنیکي او لکه څه ډول چې تا د مومنټم خبره وکړه دغه او ډېر ښه ټچ ښه فیلډینګ نه دی که څه هم ډایب یې وکړله باید په دغه لیول کې د بونډریانو مخنیوي وشي تر څو وشي کولی د دغه هدف نه دفاع وکړي ظاهر خان خوښ نه دی وکټ کیپر فرید ملک تر دا مهاله که او دلته کټ او توپ ته بونډرۍ په لوري څلور منډې د فرید ملک په وړاندې لږ به وخت اخلي او دلته وخت نه اخلي عظمت الله عمرزی مډ وکټ د پاسه د لوبغالي نه بهر بالکل د راشد په وړاندې بهترینه که څه هم توپ څه نه څه شاته پیچ سو خو په بشپړه توګه په بیټ باندې درې شپږیزې لس څلوریزې دلته د شپږ شپږیزې دي سویپ ته ځي نشته څوک او یوې ټپه کې وروسته څلوریزه واو همغه یې و چې ښه ګټه یې واخیستله او دلته مخامخ او هیڅ فیلډر ته بال نیولو موقع نشته شپږیزه چټکه تیزه توپ وهنه که وګورو د رحیمي له لوري اسحاق رحیمي ازل شات او ګورو چې ډګر ساتونکی رمت شاه نتواني جاو توپ ته بونډۍ څخه د باندې څلور منډې په زړه پورې شاټ د اسحاق رحیمي دغه دویمه څلوریزه په همدغه پوزیشن په سټریټ باندې لوبوي که څه هم د لانګان او سټیک ترمنځ په زړه پورې سلاټ کې ورله وکړو آن سایډ باندې راغله مومنټم بیرته چینج کیږي امو لوډر سلو بال دی او سلو بال اوه ریزلټ یا نتیجه معلومه ده د اسحاق رحیمي مخه هیڅ څوک نشي نیولی ریپلی ګورو څومره په زړه پورې توپ وهنه درې سره شپږیزې که وګورو تر دې وړاندې څلوریزه که وګورو د زبید اکبري په دغه اور کې په بشپړه توګه باندې رحیمي دا سپین غر پانګان کوي نو ښه به وي ریور سویپ کوشش ریور سویپ هڅه امپیر اپیل کوي او وکټ اسحاق رحیمي یو ظاهر خان وکټ ترلاسه کړه فکر کوئ چې لا هم وخت شته سپین غر سره on strike. Azmat swings it on the onside. This could be caught. Fieldsman underneath takes the catch. Umarzai is gone. With that, springs the hope of recovery for the team Spinker Tigers. They all are standing now. Spin over extra cover. Through extra cover, along the ground. And it's 4. Sensible, elegant, brilliant by Kamal. Zahir is guilty of Beautiful ball striking. Elegant, lofted drive for 6. Attractive stroke from Abdul Malik to register victory for the team Amul Sharks as they win by 6 wickets. More importantly, Spinker Tigers are eliminated. this is lovely ball striking. Even our cameraman was in the firing line that goes out of the ground into the car park of the Kabul National Cricket Stadium. And what a chase by the Amul Sharks. A score which has the likes of Zahir as well as Rashid Khan in their ranks. But they have done it in style with Coming nicely onto the bat. 173 for 6.